یا مال او جاگیر او جیداد وایو هغه زمونږ په نظر کې عزت ته گاڑی او بنگلا زمونږ په نظر کې عزت ته یو سړی د غټ نسب والا دی د لوی قام والا دی هغې ته مونږ عزت وایو چې د لوی قام خاوند دی د لوی خیل والا دی او د لوی ټبر والا دی یا ور سره مال زیات دی یا په سرکاري عہده په یو غټ عہده باندې نوکر دی پرنسپل دی لیکچرر دی پروفیسر دی یا وزیر دی وزیر اعظم دی زمونږ په نظر کې دې ته موږ عزت وایو رونو دا د وړو لوبې دي دې ته حقیقتمن سړی او د حقیقت پوهه سړی حقیقت پسند سړی هغه به دې ته چرې هم عزت ونه وایي عزت هغه وي چې نن سړی عزتمن دی سبا د مرګ وروسته په قبر کې عزتمن دی په حشر کې د الله دربار کې عزتمن دی قیامت کې د پولیس رات نه پورې وت په عزت باندې او د الله تعالی په رضا سره جنت ته داخل شو دا عزتمن دی کله نا کله به دی په خاورو کې ناس وي کېدی شي چې د تن کپړی د دوو په ځای باندې یو وي کېدی شي په خپو باندې خپې بل وي او کېدی شي بې سورلی وي خو د الله رب العزت په نظر کې به د هغې یو لوی عزت وي یو روایت کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی د قیامت په ورځ یؤتا برجل سمین د دنیا په لحاظ موړ د دنیا په لحاظ سرب د خلکو په نظر په هر څه پوره په څلور ګوټه جوړ نسب کی اوچت مال کی اوچت په جیداد باندې ډیر په عہده باندې فائز دنیوي عزتونه چې هغه کم دي هغه به ورته میلاوي هغه به ورته میلاوي خو د الله رب العزت په دربار کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې وما یعدل عند الله جناح بعوضة د الله رب العزت په دربار کې به د ماشي د وزر عمرهم قدر نوي د ماشي د وزر عمره به عزت نوي د الله رب العزت پنیز او حقیقی عزت اگر ورو هغه دی چې د الله رب العزت په نظر کې یو سړی دروند وي او قرآن هغه ته درون وي د دنیوي خلکو ټول هغه ډیر کمزور دی دا غي تر دې دیواله پورې نظر لګي او بیا دې دیوال نه اخوا نظر نه لګي مال دولت بادشاہی عہدہ منصب دا خود نیمه لارې ملګری دي دا څنګه عزت ته الله تعالی د انسانانو سوچ ذکر کوي د انسانانو دا غي د عزت طول هغه ذکر کوي چې انسانان چې کمدنو سوئی فاما الانسان اذا ما ابتلاه ربه فاكرمه ونعمه فيقول ربي اكرمن واما اذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي اهانن الله تعالی د انسانانو سوچ ذکر کوي
او د انسانانو فکر ذکر کئی چه واما الانسان اذا مبتلاه ربه فاکرمه ونعمه فیقول ربی اکرمن. کله چې الله تعالی په دې انسان باندې د ازمیخ د پاره الله تعالی ازمیختو کی او امتحانو کی او دل مال ورکی خلقو داغی نه عزت جوړ کو. الله تعالی وای ما د پاره دا مال چې ورکو نو دا می ازمیخ لورکو. الله تعالی فرمایلی دی هو الذی جعلکم خلائف فی الارض. الله تعالی تاسو پزماګه کې آباد کړی او ارسید لذر کړی ورفع بعضکم فوق بعض درجات لیبلوکم فیما آتاکم لیبلوکم فیما آتاکم. اللہ تعالی پا مال کی پا عہدہ کی پا منصب کی او پا عزت کی ورفع بعضکم فوق بعض درجات چالے مال لگ ورکڑ دے او چالے ڈیر ورکڑ دے چالے جیداد لگ ورکڑ دے او چالے جیداد دیر ورکڑ دے سوکی پالا منصب بانے فائز کڑ دے چالے لویا عہدہ ورکڑ دا نو سوکی داغو کلاس فور جوڑ کردے داغو خدمت کو ان کے چپڑاسی جوڑ کردے چالے گاڑے ور کردے نو چالے توری جامع اغسطو لیدی نو آغا داغی گاڑی خدمت کئی چالے بنگلہ ور کردے نو چالے پلاس کی داغی بنگلی جارو ور کردے چالے ٹیوبیل ور کردے نو چالے صرف داغی دا بٹنو دا نو کرائے ڈیوٹی لگا ولیدہ دا اللہ تعالی امتحان دے ذکر دا زندگی چدا نو دا دے امتحان دا آلہ افسر دا لوی عہدی والا پاغی عہدہ کی امتحان او دا دی لاندی عہدی والا دا دی خدمتگار پا دی خدمت کی امتحان یو سڑے دا غنڈنو دا جریبونو دا مربع میلو دا زمکی مالک کردے او بلی داغی دیقان کردے او زمیدار کردے دا آغی جاگیردار پاغا جاگیردار ہے کی امتحان او دا دی زمیدار پا دی زمیدار ہے کی امتحان دا یو لے بنگلہ ور کردانو دا آغا پا بنگلہ کی امتحان بلی دا بنگلی جارو کش جوڑ کردے دا آغا پا آغی کی امتحان دا اللہ رب العزت کردی لیبلوکم فیما آتاکم ورفع بعضکم فوق بعض درجات لیتخذ بعضکم بعضا سخریا. دا خود امتحان دا پارو اللہ تعالی وی دے انسان سوچتا گورا دا دی کم فهم سوچتا گورا دا دا سمرا وار مازغ دی سمرا وڑو کے نظر یہ دے اور سمرا وڑو کے سوچ دے دیر وڑو کے فکر دے فیقول ربی اکرمن. اللہ تعالی ولو ورکڑ امتحان لو او دو گردو مدار دے عزت چھ زما عزت چھ دے نو آغا مال لے اللہ تعالی پا مال عزت من کرما دا مال چھ کم دے نو دا دے دے عزت ترمامیٹر گردئی او دا دے دے عزت مدار گردئی چھ دے وہی چھ کدا مالی اگر دنیا باشد دا دنیا چھ کم دے نو دا غی پسی لگے دلے دے وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ. کلچ والا مال تینا واخلی نو ایزا اللہ بیزت اکرما او اللہ سپکرما اللہ تعالی سپکرما اللہ تعالی ویکاللہ بالکلنا دا چکم گمان دے نو دا بالکل غلط تے دا گمان دا دے چھ دا مال چھ دے دولت چھ دے دنیا چھ دا بس چھ دا نو دے عزت مزار دے. دو گون رنجست جان مجنون را
بلائے صحبتی لیلا و بلائے فرقتی لیلا دو گون رنجست جان مجنون را د دنیا دار دا ذہن چی دے نو دام ساجیب دے کہ دنیا ور سروی نو بیا مصیبت تے ساتل غاڑی او کور سرنی نو بیا مصیبت تے ور پسی تڑکی گی دا خود دا پارا عذاب شو دا دنیا خویو عذاب شو دا پارا دا مال او دولت چی دے نو دار دا پارا عذاب شو زکا چی دے دنیا دا پارا لکه مجنون چی کلیلا ور سرناستوی ویسال لے نو غم جن دے چی اسنا چی لیلا رانا خپشی او کچتا نوی نو بیام خپا دے چیر لیلا بکل ملاویگی بس دار دنیا دار مثال لے چی که دنیاوی نو بیا چی کم دنو غلام با محرش بندیم وگر نباشد درد مندیم شیخ سادی وی اگر دنیا باشد نو درد مندیم که دنیا چرتا ملاوشی نو با پای محرش بندیم بیا داغی پا مینا کی دا اللہ نغافل دا آخرت نغافل دا ہر یوسیز نغافل ان الذین لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحیات الدنیا واطمئنوا بها اولئک وهم عن والذین هم عن آیاتنا غافلون دا دنیا پا مینا کی مست دا دنیا و دا مال پا مینا کی مست دا غی پا نشکی نشا مال پا نشکی نشا چیدی نو غی دا اللہ نغافل دا آخرت نغافل دا پیغمبر علیہ السلام نغافل او کچرتا نباشد گر نباشد کچرتا دنیا نوینو درد مندیم بیا ورپسی زړه دردیگی دا دنیا و مال دا دے عزت مدار ندے زکا دا دنیا چی دا نو دا انتہائی فانی دا ننشتا و سبا بنوی دا دنیا چی دا نو ننشتا دے و سبا بنوی نو کم شے چی آغا فانیوی نو آغا دے عزت مدار نشی کے دے دا دے مطلب دا دے پختانوی وی دنیا و مال دا لاس دے خیرے دے نو کمال عزت وی او دنیا عزتی نو سا مطلب عزت دا لاس خیرے دے سہر بیو سڑے اگا مال بور سروینو عزت من او ما خام باغ سر مال نوینو بی عزتا بیا باغ بی عزتوی دنیا چدان واغا فانی دا دنیا مثال قرآن کریم ویلے وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَاءٍ أَنزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ فَأَصْبَحَ هَشِيمًا تَذْرُوهُ الرِّيَاحُ وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ مُقْتَدِرًا د دنیا مثال چه باران را وریگی اللہ نے د خیر و د رحمت یخ بارانو کی شاپور شیخ صاحب رحم اللہ خبر اللہ دی منگا یخ کی نو اسنا چه باران را وری او د لاندې نو برانو کور را روان شي زنه دنی بارانو مور را وری کنا د دنیا مثال چه ناغه داسې ده چې د برانه باران را وریگی او چزم کاش نشی او چزم کسشی شنشی خو سرز پس گورا سرز پس گورا نو آغا شنکے دا پختنو خبرا سراڑا باندے بدلی هواگانی والوزی آغا واخچوی نو آغا ریز ریز لارشی او ختم شی تانوی رحمہ اللہ تعالی ذکر کئی وی حال دنیا پرسیدم من سے یک پرزانے حال دنیا پرسیدم من سے یک پرزانے گفت یا خواب ہو یا باد ہو یا افسانے بعضو گفتم حال یا کسگو کی دل دروے بھی بس گفت یا غولے ہو یا دیوے ہو یا دیوانے وی حال دنیا پرسیدم من سے یک پرزانے دیو خیار سڑی نمید دنیا تپوسو کو چی دا دنیا ستوئی او دی دنیا سحال لے وی اگر آتوی گفت یا خوابے ہو یا بادے ہو یا افسانے راتوی چی مرد خوب لی دلی
یا بسیله دراوالو تاولال ختم شو یا بسیو فرضی قصه دا بادشاہ دے او دا غی اول سرون دی یو پکی نمکون رور دے اگه ماشومانو تا بنیاگانو پخوا کسی کولی اس فیسبوک ورس ختم کردی دی ماشومانم کسو تا ندی وزگار خان نیاگانم ندی وزگاری اللہ اللہ نو ویدایو فرضی قصی دی وی بازو گفتم حالیا کسگو کی دل دروی ببست بازو گفتم حالیا کسگو کی دل دروی ببست وی بیا می وتویل چې دا غسړی حال را ته وایا چې په دې دنیا پوری سړو تړي وی هغه را ته وی گفت یا غول او یا دیوه او یا دیوانه وی دا سړی چې نو د مازغو کې ډس شوی دی منټلی ډسټرب دی او دې چې کوم دنو یو دیو دی لیوانه دی چې دې نش پوری سړ تړي او د نشی تا عزت وی د عزت مدار وی دا خو یو فضل سیز دے مولانا رومی داغی عجیبہ مثالونه ذکر کړی دي چې د دنیا چې د دنیا عزت هغه د خوب لیدلی د دنیا ډیره فضل ده دنیا مدار د عزت نشي کېدلی عزت دنیا نه ده عزت عہده نه ده عزت منصب نه ده عزت افسری او میجری نه ده نا ټول د دنیا شکلونه دي او صرف بس د وخت د ضرورت د پاره مونږ وایو نو بس یو دنیا ده نو صحیح ده کنه یو دنیا ده قنومونه بدل لی دا الله رب العزت نه چې غفلت راولي نو بس هغه څه شي ده دنیا ده چې کم شي ده الله نه سړی غافل کوي بس هغه ته سویل کیږي دنیا ویل کیږي چیست دنیا از خدا غافل بودن مولانا رومی وی چیست دنیا از خدا غافل بودن نیقماشو نقرو فرزندوزن دنیا چی دا دی سروس پینو ظاہری سیزونو نمنوے خواصل دنیا چی دا نو دا اللہ نا غافل کون کی دا بس کم سیز چی دا اللہ نا غافل کرنو دا غستا دنیا دا دا غری دنیا دا نورونو دا دنیا چی دا مدار دے عزت نوے مدا عزت چی کم دے نو آغا سسیز دے عزت دا دے چی سڑے دا اللہ تعالیٰ پا نظر کی درنوی دا پیغمبر علیہ السلام پا قانون دے عزت پاندے برابر وی او قرآن کریم و تا عزت مندوئی قرآن کریم و تا عزت مندوئی حدیث کے راضی نبی علیہ السلام فرمائی لی دی قرآن کریم دا نبی علیہ السلام دا قرآن کریم دا آیات تشریح کردی دا اللہ تعالی فرمایا ایوہ الناس انا خلقناکم من ذکر و انسا وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ظاہری نسب داد طول انسانانو یو زیترسی یو آدم بابا یو حوا بی بی دی طول انسانان دی یو اولاد دی دا دین اللہ تعالی دیر کڑل سوک پختانو پنجابیان سوک دا یو نسل سوک دا بل نسل او چا یو نسب او دا چا بل نسب صرف او صرف دا دی دا پارا لتعارفو دا جتا سو پی یو بلو پی جنیو دا دا عزت مدار نو ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم یقینا عزت من پتا سکی اغا غدی چی دا اللہ سر کامل تعلقی چی سمر دا اللہ سر تعلق زیادو نو دا عزت تے عزت دی توئی چی دا سڑی دی عزت من سر تعلق جوڑ شی اللہ تعالی رب معز دے اللہ تعالی تو عز من تشا دے عزت ورکون کے اللہ دے نو عزت دا دے چی سڑے پا دنیا کی دا اللہ تعالی دا احکاماتو پابندوی دا اللہ رب العزت سر تعلق مضبوطوی دا قرآنی نمداغی چی دینو آغا تقوی دا چی بچا کی تقوی سمر زیادتا قرآن کریم تقوی تا عزت ہوئی
چې تقوا څومره زیاته وه نو دومره به دې عزتمند وي. الله تعالی فرمایلی دي ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. هغه کسان چې هغه ایمان راوړو په الله تعالی باندې وعملوا الصالحات او د دې ایمان مطابق اعمال وکړل سيجعل لهم الرحمن ودا. نو یقیني ده چې وبګرځي دی لره الله تعالی مینا او عزت. حدیث وضاحت کوي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي اذا احب الله عبدا چې کله الله تعالی یو بنده سره محبت کی او مینا ور سره کی نو الله تعالی جبريل ته وایي جبريل فلان کی سره زما محبت ته فلان کې بنده چې نو هغه سره زما محبت ته. نو جبريل آسمان کې اعلان کی یا اهل السماء اے دا آسمان والو فلان کې بنده چې د فلان کی زیه نو دا الله تعالی خوخت فاحبوه نو تاسو ور سره مینه کوي. نو آسمان والا چې دی نو هغه د سره مینه شروع کی. بیا الله جبريل اعلان کی جبريل او هغه قبولیت د آسمان والا قبولیت چې دی نو هغه زمکه تر ورسی فیوزع له القبول فی الارض. حدیث کے راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی نو هغه په دنیا کې عزت منشي فیوزع له القبول فی الارض. د خلقو زړونه چې کم دنو هغه قبول کی د خلقو زړونه قبول کی او د خلقو په زړونو کې هغه عزت منشي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دعاګانو کې دعا راځي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی اللهم اجعلني في عيني صغيرا وفي اعين الناس كبيرا. اللهم اجعلني في عيني صغيرا وفي اعين الناس كبيرا. اے الله ما پخپل زړه کې ځان ته ذلیل کا الیک رب فذللني وفي اعين الناس فعظمني. اے الله ما تزان مدرنوا گنی را کې و تکبر شي چې په سړی باندې ځان درون شینو د متکبر بیا وای چې د ځانوم داس کله یو طرف ته ځان ته ګوري کله بل طرف ته بیا چې دا کاټن یو طرف ته بل طرف ته زیرازي توبه او بیا چې ول خلق لایکونه ډیر ورکی لگا او بیا چې شیر ډیر شي لگا وی دومره شو دا شو د ځان ته زموي داسې چې زوم داسې غونته کې يم لگا دا چې ځان وته لګ ډیر عزتمند ښکار شي قدرتی خبره ده دې ته قرآن او حدیث کې متکبر ویل کیږي لگا. نو الیک رب فذللنی اے الله ما په خپل سره کې ځان ته سپک کا او ذلیل میکا فی اعین الناس فعظمنی. خود خلقو په نظر کې می درون کا د خلقو په نظر کې می درون کا. کابل ګرام شیخ صاحب رحمه الله تعالی فرمایل چې دا ولي وای چې اللهم اجعل فی اعینی فی اعین الناس کبیرا. الله د خلقو په نظر کې می درون کا او د خلقو په نظر کې می عزتمن کا. دا ولي وای وی زکه نبی علیہ السلام یو مساله خرڅولا او هغه د سپک سړی کار او د سپک سړی نه خلق نه قبلای. نو الله ما د خلقو په نظر کې عزتمن کا چې زما سودا درنشي چې زما سودا درنشي او خلق ران استاد عزت دا مسله قبول کی. د چا مسله قبول کی؟ د عزت دا مسله قبول کی. نو عزت چې ده نو هغه د قبولیت نوم ده. د چا نوم ده؟ د قبولیت نوم ده چې سړی اسمان والو تم قبول شي ازمکی والو تم قبول شي. د دې عزت مدار او د دې عزت لار صدا د عزت ورکون کې الله دې تو عز من تشاء وتذل من تشاء
فللہ العزت جميعا فإن العزت للہ جميعا. د عزت مکمل کنٹرول هغه د چا سره دی؟ د الله تعالی سره دی. عزت ورکوونکی الله دی. خورونو یو اقتدار استعمالولی، حکومت استعمالولی، چې بس الله تعالی ډایرکټ وای چې فلان کې ما عزت من کزه سوکته وای بی عزت کیزه سوکتی بی عزت کی. یو حکومت استعمالولی، یو حکمت او قانون استعمالولی. دا دنیا دارالاسباب دی، دا دنیا دارالاسباب دی. دی کې الله تعالی کارونه په قدرت هم کړی دي، خو صرف د دې لپاره چې خلکو ته قدرت ښکاره کی. صحیح ده؟ بے مور او بے پلار هم پیدا کړی دي، بے مور هم پیدا کړی دي، بے پلار هم. صحیح ده کنه؟ قدرت دی. چاړه او غوسه نه ده کړی، قدرت دی. اوبه دي ډوبولي نه دي کړی، قدرت دی. اور د سیزلی نه دي کړی، قدرت دی. زهر د وجلی نه دي کړی، قدرت دی. د ښکار کړی دي چې په دې سیزونو کې اثر اچون کې ګورې زېما. خو نور قانون دی. دا دنیا د قانون ځای دی او دې کې د هر سیز د پاره قانون جوړ کړی دی. دیم قانون دی چې سړی اوبه نس کی او تندې ختم شي. دا قدرت دی. څه دی؟ قدرت دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی ایکم مثلی. نبی علیہ السلام یو ورځ برغه روجه ونیوله. برغه روجه باندې پوهیږي منس کې ماته نه کړه. داسې روجه نیول په امت پابندي ده، په امت څه پابندي ده چې د شپې او ماښام کې ماته نه کړي او 2 ورځې ډبله روجه ونیوي. په امت دا پابندي ده. نهى رسول الله صلی الله علیه وسلم عن الوصال. نو وصال باندې پابندي ده چې برغه روجه باندې نیوي، خو نبی علیہ السلام ونیوله، صحابه هم ونیوله. چې د نیولې د موږ به هم سکو. نبی علیہ السلام فرمایل تاسو ولې روجه ونیوله؟ برغه روجه ونیوله، ما ته کوي روجه. صحابه کرام ورته تا وصال کو نو موږ هم وصال کو. تام روجه ماته نه کړه، موږ هم نه ماته نه کړه، موږ ستا په قدم باندې قدم دو. نبی علیہ السلام فرمایل ایکم مثلی یطعمنی ربی ویسقینی. ایکم مثلی یطعمنی ربی ویسقینی. تاسو کې کم یو زما غونته دی؟ مال الله یو قدرتی ډوډۍ راکوي او مال الله قدرتی اوبه راکوي. که ډوډۍ هم ورکوي اوبه هم ورکوي، دا بیا روژه ده. دا یو روحانی اوبه دي او روحانی شراب دي. ذکرک للمشتاق شرابو، ذکرک للعشاق، ذکرک للمشتاق شرابو. دا الله تعالی یاد چو، دا الله تعلق چو، بس هغه د هغه ښایسته اوبه وي که نه. نو یطعمنی ربی ویسقینی. الله مال اوبه راکوي، الله تعالی مال ډوډۍ راکوي. تاسو کې کم یو زما غونته دی؟ نو دا بغیر د اوبو نه تنده ماتونکی الله دی. بغیر د ډوډۍ خوړو نه مړخ راوستونکی څوک دی؟ الله دی. قدرت دی. خو قانون یې دا دی چې تږی شوې نو اوبه بس کړي. صحیح ده که نه؟ چې وږی شو نو ډوډۍ به خورې. دا قدرت قانون دی. نو دی دنیا کې منګ او تاسو د قانون پابند یو. د چا پابند یو؟ عالمان وی دنیا دارالاسباب دی. دی کې الله هم چې څه کارونه کوي نو په سبب باندې کوي. د الله سبب ته محتاج نه. الله تعالی سبب ته محتاج نه دی. مولانا رومی وی السبب سازیست من حیران یم و السبب سوزیست چون سو فستایم. السبب سازیست من حیران یم. الله تعالی حیران شما چې څنګه څنګه سبب برابر کی. عجیبه عجیبه اسباب دی. یوسف علیہ السلام د کوی پتل کې دی او یو ورځ د بادشاہ په تخت دی. وخروا له سجدا.
نو یوسف علیہ السلام وی ان ربی لطیف لما یشاء ان ربی لطیف لما یشاء زما رب چې دے نو عجیب اسباب برابر ان کے دے پٹ پٹ اسباب برابر پا عجیب طریقے سر اسباب برابر کی مولانا رومی وی السبب سازیست من حیرانیم والسبب سوزیست سوسوف استایم او کلب سڑے زان اوجنی اسباب با برابری خو نتیجه با پی مرتب کی گی ویلمی غواری چی دی اسبابو نمی منکر شوی بس وام چی دا دنیا اڑو سکول نشی بس چی دا ایسم ندا بلکل ختم انکار تی نوکم چی دا اور نده دا سرا دا چاڑ ندا دا ابو ندی وی بلکل تی انکار تا میں کل کل ارادہ ہوشی نو قدرت دا اللہ دے قانونم دا چاہ دے نو پا دی دنیا کی چا اللہ تعالی سکی نو پا اسباب باندے کئی پا اسباب باندے کئی نو دا عزتم اسباب دی پا رنبی سر کو تو بخی کنا دا عزت اسباب دی نو پا آغا قانون او پا آغا طریقہ باندی چی آغا طریقہ استعمال شی نو اللہ تعالیٰ سور کی عزت ور کی آغا اسباب آغا سسیز دے او مسلمان قوم آغا سبب استعمال کردے او کاغی پری خودل دے پخپل او پتو لگی او بیا بزان لپخپل فیصلو کو چی منگا عزت من یو او کنه عزت راکی نشته بی عزت خونشو ویلیس بی عزتی دا کنه اللہ اللہ نبی علیہ السلام فرمائی لی ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به آخرین ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به آخرین اللہ تعالی دا دی قرآن پا ذریعہ باندے قومون اوچت کی او دا دی پا ذریعہ باندے اراخلاص کی دا عزت او دا ذلت حقیقی سبب اگر اللہ تعالی تعلق دے بس چی عزت من ذات سرا سمر تعلق راتو نو دمر بسڑے چی کم دنو عزت من وی او چې دا الله تعالی نه څومره تعلق لري کېده نو دومره وسړی بی عزت وي دومره وسړی بی عزت وي خورونو الله ته رسیدو لار صدا حدیث کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی دي ابشروا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي مصنف ابن ابي شيبه روایت ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی ابشرو پختانو وی زیر میں در باندی نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی زیر میں در باندی و زیر واخلی القرآن سبب فإن هذا القرآن سبب طرفه بيد الله وطرفه بأيديكم ان هذا القرآن سبب دا قرآن کریم چلے دا یورا سائدہ طرفه بأيديكم وطرفه بيد الله دا دی یو طرف اللہ سر دے او بل طرف تاسو سر دے نو کدا اللہ تعالی سرا تعلق جوڑا والغواڑی دا اللہ تعالی سرا زان برابر والغواڑی تعلق دا اللہ تعالی سرا جوڑا والغواڑی نو بدی کتاب باندے با ستاسو دا اللہ تعالی سرا تعلق جوڑی گی دا دی کتاب یو طرف تاسو سر دے اس آگا طرف منگ سر کم دے صحیح دے گا نا ظاہری رسائخ کاری ہاں ظاہری خو رسائی نخ کاری ویسا شیخ صاحب رحمہ اللہ تعالی فرمائل قرآن کریم تا رسائی ہوئی وی اللہ تعالی منگ پویا کئی
چې یو چت ته او دا غینه رسای رازوړنده ده، رسای ته څه ده؟ رازوړنده ده، او هغې چت ته د رسېدو بله لاره نشته، بس منځ کې سوری دی او رسای پکې رازوړنده ده، په دې رسای به بره خیږي. اوس یو قسم خلک به وي په سینه کې به څه وي؟ زوري پهلوانان به وي، هغوی به چې کمدنو رسای ونیوي پر پر په بره به څه شي. دویم قسم دی هغه به د تیمور او ورچوینټي والا وي، ټرای اګین، هغه به چې کمدنو رسای نه وي په بره به لړ شي، چش په کته به بیا راشي، بیا به رسای ونه وي، بیا به لږ په بره لاړ شي، جو کش په کته به بیا څه شي، خو خپل همت نه بایلي. نو دا امید کېدی شي چې دی په خپل زور په بره څه شي لاړ شي، ګیني نو څوک په سره څه وکړي؟ مدد وکړي. صحیح ده که نه؟ درېم یو دی که نه هغه رسای کلکه نیولې ده، دقه شان دی چیرې به سر څه چې کېږي، خو د دې رسای نه اخوا کېږم، د دې رسای نه اخوا کېږم، بلکل د رسای نه اخوا کېږم، خو بس غریب ما بره را کې زور نشته، خو دا رسای مې نیولې ده. یاره دا امید هم کېدی شي چې دا سړی په بره لاړ شي، ته به وایې چې څنګه، زه به وایم چې داسې چې کېدی شي څوک ورسره زور وکړي، او که داسې نه وي نو د رسای مالک په دا رسای په بره راکاږي، نو دی به ورسره هم په بره لاړ شي که نه. صحیح ده که نه؟ خو یو سړی د یاره په دې ګوټ کې ولاړ دی او د دریو واړو ته کنزل کوي، وی دا څه کم عقل دي، بیکورډ خلک، بیکورډ خلک دي، او دی رسو باندې اوس چې کمدنو چتونو ته خیږي. اوس خو هغه دور نه دی کمپیوټرایز دور دی، بټنو چس په بره به لاړ شي، په لیفټ باندې به ورسي، دا به وکړي دا به وکړي، او دی دغې دریو واړو ته کنزل کوي، په ګوټ کې ناست دی، هسې په ایمان ووایي، دی به دې چت ته وخیږي، دی دې چت ته ختلی نشي، دی د عزت په بام باندې ودرېدلی نشي، دی نشي ختلی. الله مونږ پویه کوي چې دا رسای ده، دا څه شی ده؟ رسای ده، خو د دې رسای د نیولو طریقه څه ده؟ هغه طرفه بایدیکم کم یو دی؟ تاسو سره کم طرف ته؟ مونږ سره طرف ته رونو القرآن علم و تدبر، القرآن تدبر و علم و عمل. قرآن کریم باندې عقیده لرل او زړه پې کلکول، او قرآن کریم په خپل عمل کې راوستل، او د خپل زندګۍ دستور ګرځول، دا چې کمدنو د قرآن کریم طرف ته. زمونږ طرف دا دی چې قرآن کریم مونږ راوالو، قرآن کریم مونږ د ژوند ذریعه کو، قرآن کریم مونږ د ژوند قانون کو. اقبال ویلیو تو نہ میدانی کی آئینے تو چیز، تو نہ میدانی کی آئینے تو چیز، زیر گردو سر تمکینے تو چیز، آ کتاب زندہ قرآن حکیم، حکمتی اولا یزالستو قدیم، حرف اورا ریب نے تبدیل نے، آیا شرمندہ تاویل نے. تو دنیا کی پیدائش ستاد پیدائش راز سدے، ستاد جوان تیرولو طریقہ صدا، دا قرآن کریم نے خوب دیوانی پا وقت تیری دلو سرا ایکسپائر ڈیٹ نرازی. صحیح ہے کن پٹوخی بوتل بانے چی وقت تیر شنوی پا دے سر آگے ایکسپائر ڈیٹ. اب زنانه پا بوئی بانے پوئی گی، دی که پا لیک نپوئی گی کنا، دا سی کی وی دا دی دور وقت شوی دا غرزوائی ہے، چه گولای دا سواری دا واروی دا دی دا کاغذ خودو رزور دے لرکوا نسخان باو کی وی رکوا. ایکسپائر ڈیٹ قرآن کریم دا ٹوخی بوتل ندے چه وہ سیو سڑے ہوئی چه یار جی منگا دیر ایڈوانس تلیو، دیر مخ کی تلیو، خلق خلات و رسید، خلق سپگمائت و خود، خلق اس پنے پا ہوا کی علوزی، خلق انجینیران شو، خلق ڈاکٹران شو،
او خلق پایلټان شو ورونو که ارس شو کنا خدا الله نه کته دی ښا پوه نه شوي کنه کارس شي خدا الله د بندګۍ نه وتلی ابن عربي وای العبد عبد وان ترقى والرب رب وان تنزل العبد عبد وان ترقى بنده وے اگر کو داس زای تلال چه آغا زای کی جبریل ہوئی گر بر تر پرم تجلی آئے بر سر پرم کچرتا نور پا برابان دے زمان نو تجلی نورو بسوزم نو بیاد اللہ دو نور تجلا گانی اغما سیزی زو نور برداشت کولے نشما جبریل کا تپاتشو او بشر بندہ پا برابان دے لاڑو سبحان اللذی اسرا بعبده اللہ پا برابان دے بوتو خسمرم پا برابان دے لاڑ سبحان اللذی اسرا بعبده گورے بیام دا اللہ دا در ملنگ او دا اللہ غلام دے بندہ سمرم پا برالار خود غلامی نوزینا بندہ باب بندوی بندہ بسوی کہ انسان ارسمرا ظاہری پا دنیا کی ترقی اکڑا خودے دا اللہ دا قانون دلان دے اللہ رب العزت دا تربیت دلان دے دا اللہ بندہ دے دا قرآن کریم دا ہدایت نا مستغنی دا قرآن کریم دا قانون نا مولن دے دا ندا چه منگ سائنس ہوئی منگ ٹیکنالوجی ہوئیلا نو قرآن زور شو او قرآن فرسودہ شو پخوانو جبا اس خلقو راواغستلا پخوانو خلقو ویلیو ان هذا الا اساطیر الاولین دا پخوانو خلقو کسیوی نن تعلیمی یافتہ پا تعلیمی جبا باندی وی دا دا بیکورڈ خلقو سر لگی دا چه کم ننو وحشی قوانین نی دا زمون ترقی یافتہ دور سر مناسب اوئی دی کی کچھ ترمیمات پکار دی کچھ پا کسا پکار دی اللہ ہوئے کس درجہ فقیحان حرم بے توفیق خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں ہوئے کس درجہ فقیحان حرم بے توفیق دا سمر بے توفیق شو قرآن سرنزان نہ بدلی او قرآن سکی بدلی نبی علیہ السلام یو خبر کړی و ویسا شیخ صاحب رحم الله تعالی و چې کله دا خبره کوله وی ډېری خپل کجری خبرې دي اللہ اللہ یہ زمین کا گئے آسمان کیسے کیسے حدیث دے نبی علیہ السلام فرمائی لی دی وی پا خلقو با یو دور راشی دا سی وقت پا پیراشی چی ان السلطان ان القرآن والسلطان سیفترقان نبی علیہ السلام فرمائل الا ان الكتاب والسلطان سیفترقان خبردار واوری بادشاہ و قرآن بیوزل جدا شی مسلمانانو دا سی دور دے چی قرآن بادشاہ دے قرآن سے دے بادشاہ دے یعنی بادشاہ آغا سوئی چی چاوی لی دی بادشاہانو گنا عمر بادشاہ ابو بکر بادشاہ عمر ابن عبدالعزیز رحمہ اللہ تعالی بادشاہ سلطان صلاح الدین سو بادشاہانو آغا سبے ویل چی کم چا ویلو نو بادشاہ قرآن یونو نو بادشاہ حقیقت کے سوکو قرآنو بادشاہ باغ سویل چکم بچاویل قرآن ویل خو نبی علیہ السلام ہوئی ان الكتاب والسلطان سیفترقان قرآن او بادشاہ با دیو بلن جدا شی قرآن بیو سوئی او بادشاہ با
بل سوئی قرآن بری مکی تبوزی او بادشاہ بری امریکی تبوزی الا ان الكتاب والسلطان سيفترقان خجی نو منگ سے چلو کو کدو قرآن منو نمانو نو اللہ خپکی گی او کدو بادشاہ نمانو نو بیا مسئلہ ہے پختنو خبر یو طرف تا ڈانگ دے او بل طرف تا پڑانگ دے دا قرآن نمانو دوزخ تے او کدو بادشاہ نمانو جو پا دنیا سے دے دوزخ تے نو سوکو نبی علیہ السلام فرمائل فدورو مال کتاب ہے سمادار فدورو مال کتاب ہے سمادار پدا سے طرف تاوشی پا کم طرف چی قرآن تاویگی پا قرآن پا طرف بانی تاویگی چی سو قرآن وینو آغا منائی رونو قرآن کریم چی دے دا صرف تلاوت نوے دا محض منل ندی چی صرف سڑے وی زما ایمان دے چی قرآن دا اللہ کتاب دے دا خو کی دیشی چی اندستان والا اندوانو موئی چی بس قرآن دا اللہ کتاب دے را لے گلے دے بس ٹک خبر ختم منگم وی تورات دا اللہ کتاب دے زمانگ پس دے ایمان دے خود تورات نمانگ زان خبر کردے تورات پانی منگ عمل کردے تورات پانی منگ دا تورات تفسیر ویلے دے دکا معاملہ خوش منگ دا قرآن سرم راغستے دا گو رہے چه کم معاملہ دا تورات سر کونو اقوم دا چا سر راغستا قرآن کریم سر طرفه بی ایدیکم دا قرآن سر طرف دا دے چه قرآن دا زندگی قانون کا دا دے عزت مدار دے چه قرآن سر نزدیشوی عزت سر نزدیشوی چیست قرآن خواجرا پیغام مرگ دستگیری بندے بے ساز و برگ قرآن کریم چی دے نو دے دے اللہ تا رسی دا اللہ تا رسیدو ذریعہ دا خود قرآن کریم عمل دا قرآن کریم قانون نبی علیہ السلام فرمائل ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به آخرین دا قرآن نا عزت مدار دے پدے بانے اللہ قومون عزت من کی رونو نن یو مصیبت تے دو دیر علمیی دی خلق و تا خارای جبا کی علمیہ ہوئی گنا دیر دردن من دا خبر دا چاہ مسلمان لزر دردی یو دا دے چاہ مسلمانانو قرآن پر خود لے دے کسو کی منی ہو کر نمانی مسلمانانو قرآن سے دے پر خود لے دے قرآن کریم صرف اور صرف دا منز و دا روجی کتاب نہ دے گورا بنی اسرائیل چیو اللہ تعالیٰ فرمائیں اغیتا افتؤمنون ببعض الكتاب وتکفرون ببعض ورپسی سوئی فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياة الدنيا افتؤمنون ببعض الكتاب وتکفرون ببعض زن حکم نئے منائی او زن حکم نئے نہ منائی مذہبی منی او نظامی نہ منی مذہبی منی چی منز دے روجہ دا آج دے زکاة تے ذکر تلاوت عبادت تی دائی منی خو نظامی نہ منی دا جوان دستوری نہ منی معاشرہ دا غیر معاشیت دا غیر بینکاری دا غیر پارلیمنٹ غیر تانہ دا غیر امن عامہ دا غیر ارس چی کمدنو دا غیر دی دا غیر او ایزا قرآن مانم افتؤمنون ببعض الكتاب وتکفرون زنی حکمنا مانی او زنی نمانی اللہ وی چی دا عمل چاہو کو دے پا دنیا عزت من کے دلے نشی پا دنیا عزت من کے دلے نشی رونو دا قرآن منل دادی چی قرآن کریم دا جوان نظام کا دا جوان دستوری کا ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما دا مسلمانانو دا عزت ذریعہ دا نو یو خبر دا چی مسلمانانو خپل عمل او معاشرہ کی قرآن پر خود لے دے الا من شاء اللہ خو مجموعی طریقے سرا
مسلمانانو د نظام نه قرآن ډډې ته کړی دی، نظام نه قرآن ډډې ته کړی دی. او دویمه دا ده چې مسلمان خپل تاریخ نه ګوري. زمونږ پخوانو له مسلمانانو له الله عزت په قرآن ورکړو، هغه عزت مونږ واپس اغستل غواړو، هغه به الله په قرآن راکړي. امام مالک رحمه الله تعالی فرمایي لن يصلح آخر هذه الامه الا بما صلح به اولها. د دې امت رستنی چې دي هغه په کم سميږي، په هغه څه چې په کم باندې اولنی سم شوي، په کم باندې اولنی سم شوي. رونو نن منګه او تاسو د اکټرانو د کلاړیانو تاریخ پیژنو، خو موږ د خپل صحابه کرامو تاریخ نه پیژنو، موږ د خپل عالم اسلام تاریخ نه پیژنو، موږ د اسلافو نه کټ کړو، موږ ته خپل اسلاف نه دي معلوم. تے تو تے ہو تمہارے آبا مگر تم کیا ہو ہاتھ پہ ہاتھ درے منتظر فردا ہو. مسلمانانو تاریخ وګورا او مسلمان د خپل ځان په خپل تاریخ کې وګوري. منګه د مازای نه کټ کېدل زمونږه تباہی ده، دا زمونږ تباہی ده. نن زمونږ مسلمان ته د اسلام تاریخ او د صحابو تاریخ د اسلاف تاریخ نه دی یاد. دا هغې نه مونږه کټ کړو چې هغې له الله عزت په څه ورکړی او بیا چې نن مونږ ذلیله شو نو مونږ ته په خپله وجه معلومه شي، په خپله وجه معلومه شي. رونو قرآن کریم د خپل زندګۍ رهنما او خپلو اسلافو سره صحیح رشته ساتل، دا چې کمدنو زمونږ د عزت ذریعه ده. الله تعالی دی زمونږ نوجوانانو سره د دې درد او احساس پیدا کی. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.